تازه او لوی زیری اداري مرستيال د لوی پراختي پروژو پلي کول مو لمړي توپ دی. د افغان نیوز قدر من لیدونکو ستړي مشي وخت مو بخیر. د سرپرست حکومت اداري مرستيال د ملي پراختیا اماراتي شرکت ل رئیس عبدالرحمن عطاش سره لیدنه کې ویلي چې د قوشتېپه کانال په څیر د لوی پراختي پروژو پلي کول د سرپرست حکومت لمړي توبونو څخه دی چې په بشپړولو سره یې له یوې خوا خلکو ته د کار زمینه برابرېږي او بل لورې د هیواد له اقتصادي پیاوړتیا سره مرسته کوي. په دې لیدنه کې د ملي پراختیا شرکت رئیس د قوشتېپې کانال پروژې د لوی برخې د چارو د بشپړېدو خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې د یاد شرکت له لورې په یو شمېر نورو پراختیایي پروژو هم کار روان دی. بلخوا قومي مشران غواړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانستل شي. ځینې دینی علماو او قومي مشرانو په یوه غونډه کې له سرپرست حکومته وغوښتل چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانستلو لپاره اقدام وکړي. دغه علماو او قومي مخورو ویلي چې هیواد په بیلابیلو برخو کې د ښځو حضور ته اړتیا لري او زده کړو دروازې باید د هغوی پر مخ تړلې نه وي. بلخوا د دې غونډې ځینې ګډونوال له سرپرست حکومته تمه لري چې په اقتصادي او پراختیایي برخو کې د متخصصو کسانو ګمارلو ته پام وکړي او د خلکو پر مشروع غوښتنو هر اړخیز غور وکړي. بل پلو د سرپرست حکومت سیاسي مرستیال چې د کابینې له یو شمېر غړو سره یې په دې غونډه کې حضور درلود ډاډ ورکړ چې د هیوادوالو پر ټولو غوښتنو او اندېښنو به غور وشي. ملګرو دا زموږ چمتو شوی ویډیو تر بیا ښه وخت ښې چاري.